دری زامن دی زما او دری واړه حفیظان کړی دی ما هم عالمان دی او دا می د خدای سره وعده کړ د چې پانی به خورم خو بچي به د علم نه ونه باسم ځکه چې دا د امت لپاره د خیر ذریعہ وګرځي زم په خپل عالم مشفق کاله میلم کې وشو قرآن کریم کې وای چې و مې اوتیل حکمت فقد اوتی خیرن کثیر الله وی چاله ما د قرآن او د دین په اور کړ دل ما لوی خیر ورکو بل زی و چې یاسین والقرآن الحکیم الله وی چې قرآن دا قرآن د حکمت نه ډک ته چې قرآن وی د حکمت نه ډک شو د انسان حکمتی شو بل زی و چې فلا تقه فامل یتیم فلا تقهر یتیم تقارم مکوي نن زما سره داسې یو ظلم شوی دی چې د واده په شکل کې زما په عزت او زما په مال باندې ډاکه لګېدلې ده او زما سره یو ګاډی او د سابقه مړ خاوند نه پاتې و زما سره کور هغه هم د سابقه مړ خاوند نه پاتې و زما سره چې دی دا درې زامن دا هم د سابقه خاوند مړ خاوند دي ده او زما سره چې دی پنځه تولې کالې و هغه هم زما د سابقه مړ خاوند نه دې سړي ته به چا سویلي دی به دې لالچ کې په ما پورې دا د دې سړي دا نوم دی زما نوم ګل سبا دی زه د دې سوات اوسېدونکې ما زه رایش می په ملک آباد کې او د دې سړي نوم چې دی د بلو دغه دی د دیر دی او د درې د دغه دیر او ملیزیا دی او په بلوګرام کې اوسېدونکي دی د پلار نوم صدبر آباد محله یادیږي او نومي عمر فاروق ته د منډای نومي شاتار ورته وي شاتار منډای ورته وي دغه نوم دی د عمر فاروق او د زما سر بلوګرام اوسېدونکي دی جی او د زما سره په دې شکل کې واده وکړو چې ته واده وکړه او زه به تاله فلاټ 1400 فوټه ځمکه زما په مهر کې د دبل ښځه د شپږ بچی دي او هغه بچی چې دي د ماته وی چې هغه لمې کور لیکلی دی په اشتام کې او ته چې دی تاله به زه د فلاټ 1400 فوټه ځمکه یو توله کاله ما ته رسیدلې خو ما وکیلانو لورکو او دا باقي چې دی د ځمکه دا زما ته اشتام میلاو شو بیا د مصر افته پس دی روغ د افته نه پس د ماتو وی چې ته د مړ خاون دا کور د دې یتیمانانو دا زما د بل خاون بچی دی د دنه زمانو صرف د واده په افته پس د ماتو چې دا کور مال را کمانه ورکو دا ټال مټول شروع بیا د زما سره تر دې چې و تختی دو بیا راغی بیا په دوباره زما غاخونه مات شو زې امبولانس کې په بیهوش حالات کې وی وړم او بیا د بیهوش حالات نه بیا تانی ترالم تانی کې اف آی آر بدما نکټ نشو تانی سره ریپورت پروت او ماسکوتن لبیا ته محمد اقبال سچو دی د دنم دے دغی د کابل دے یو چی وس آیاز بدل شو کمیشن اغم بدل کو نو بیا اغه ای فایر چی کلم ما پم لیکوټ کی داوا داخله ولا اغه داوا چې ما داخله کړه او اغه ما ورته ترا کد ای فایر د کم چی دا ریپورت ته د غاخونو مات غاخونه می مات شوی دی اغه دا غوا کو پټی کورای نه کوی زمنګ نو رک شوی دی اغه دو کوي وکړه بیا په پم لیکوټ کی ما د زمانه تختیدل دی کې کیس داخل کچ ما د نن نفقی کیس داخل کو سی بز په خوشی کور کی وګی تگی زما په هغه خدای قسم ما دي په موجوده وخت کې خدای د دې دریو زامنو نه د ایمان اخلاص کې چې مونږ په ناره روجي نیولې دي د زمانه د روجي په دغه او په د روجي په لسمه د زمانه تللې دي بیا ونه شو زه مجبور شوم چې خو په مخه تخت یو دا کور ما و هي او ټکای او تخفیدا کوي بیا ما دغه کو د کیس می داخل کو پاغي به وجود دی راغې د تانی سره ځان جوړ کو د به ما توی په هغه وخت کې به وی چې کله د زما سره چې تانه در سره روغې نو عيش کوه کېش تا کې بس چې تانه در سره روغې ما ته پته ولې ما به دا دې سوې مې مکو زبر در باندې رپورٹ کوم بیا به سو کوم قلر شه دا خبر به عدالت ته وځي زمانه دا کور مغوړه دا د یتیمانو دی ز په قران باندې پوم ما په اردو کې ترجمه د ټکی ټکی د پښتو کې مې کړی اوس مې په انګلیش کې شروع کړی د سلورم درجه علم کوم ټول جون مې په دې دین کې وته مې دا معصومانه دی په ورځ د قیامت په ماته سوې دا د دې کور دی د 500 ټوله کور په ته د دین قلر شه دا مغوړه تا ما سره د دې وی او د قشان تی راته وی لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ما په دروغ ویلو د قشان راته وی چې ما ته د دې مال د پاره غستی بس ما ته پته ولګیدا بیا چې د دې د تاریخ د سورت چې ما کله پم لیکوټ کې د راغې د تانی سره ځان جوړ کو ځان جوړ کو او راغې په پم لیکوټ کې می داوا د کیس چلی دو او زما کور جنندی وری بلې ماګلی کې مکان ځان سره کو کړی نور کوله جندی سی چو ور سره د سی چو ته سې اختیار دی چې پم لیکوټ کې زما کیس چلیږي او زه تلو ما واده د ملي جیله د مرخوند وراره دا وګره ملي جیله تلم دی راغې او ډی نه راوستو چې څه سامان په دغه سامان کې زما د مرخوند 15 تولې کالې وته دی چول ما یتیمانانو لے خو دیو په دې کې زما ما سره گاډ ما 3 لک روپۍ وی اگر نه وتی دي په دې کې چې د کور شتام دی د مړ خاون اگر نه وته دي او سړی هر څه زما نه په پم لیکوټ کې وس تانی ته زم تانی سې چو ما ته محمد اقبال وی ز په لوړو دی و هم زما کې لیکم پلار پسې دي سي لاړه شه تانی تتلم راتلم ونه شو ډي پی او لاړم ډي پی او دا ټال مټول کړو کې زما اف آی آر به سې سپی لاړم هغه د قدای سې چو پور سره تاریخ په تاریخ ګرځو وس آیا سې چو راغله دي هغه سره مې ته په دې چل باندې دا کیس چلاو غوړې کیس ته نه ګډوډ نشي هغه تم د قټال مټول کای زما سر پولیس ټول ور سره دغدی
پولیس ټول ور سره سیمه په تانی خو سما دا خبر واړی چې تانی خرڅ شي دي چې سکی چې پولیس فایا نه کې مخه تفسر لوي زه نه پری خو دم پولیس محمد اقبال سچو او دیو سچو غانو دا دن نه پری نه دی ویزه ز افسر فارې زه به واپس بیا لړم ان تر دې نن زما درې میاشتې فایا نه کټ کی او زه دغه د شپې ختمونه کوم 1500 پیری سوکتی یاسین روزانه 15 سپاری قران پاک په ورځ د قیامت په عمران خان او سنو میره نو میر شو چیف اف جسٹس د ته زمام دا درخواست او د خدای او د قران په خاطر او د دی عالمانو دی په قرانونو سپسینو کې نه نواتې دی راوړی دی که سچل زما سره بل ورځ خزه پچاړه واله اوری او د دی پولیسو لاس ور سره بدی چې څنګه عدالت ته چاړه دا براس نه بار نشو ایسته څنګه چاړه نه وته نو دا اوس ما ته غلي خاتونه را غورځیږي چې د کیس ته واپس واله کورته دی ګرنیټ گزارم یو شو کمال سی چلو شو زما به دا ډی پی او زی مواری اس اس پی و زما زی مواری عدالت په می ادا تانه دا تانه پی ما تانی پی طلاق هم کړم تانه وی سړی مال طلاق نه دی را کړی تانه یو چې مال ارسې قوا غستو او په مهر قبضه لګول لسې به زما د 1200 پټه زمکه د پاغي باندې قبضه لګولې دا یعنی صرف ما ته بیزتی میلو شو چې د زما سره بیزتی زما وکړه حیا لوټ کړ زما مال لوټ کړ سړی وسې عیش کې پولیس ور سره خو او غو غو ولاړ دی خام په دغه بالکل زما پر یاد یو ځکه کې نه قبليږي بالکل ز جاړه مده شپې ختمونه کومه په دوه مورس پران ختميږي 1500 پیری سو تیاسین ختميږي د ختمونو باران دي ځان می بیګز مکو ز مکو لره چولې دي بیګا می ځان ز مکو ز مکو لپ د شپې د تعجب سوال کوم بچو تم سوال کوه پران د اوخ کو ډکی زما په پورس د قیامت عمران خان هم زمو واري زما په پورس د قیامت زکه زما غاخونه مات شو اغه په 107 کې واچولې شو مال د مرګ دم کې نه هر صدا به جټول 107 تي ابل ورځ مال د مرګ دم کې را کړ د بیا 107 تي غاخونه می مات شو په بیهوش حالات کې لاړم په بیو شي سچو په 107 کې زړای چولې ای سی ور سرم دی هغه ور سرم دی قد قد شان زما په عدالت سیمواري په یو ځکه کې هر در لته لیمه او ایف آی آر سچو ور سر تاریخ په تاریخ دا تانه ور سرم تانه ری بامات سواتو سه به تانی خرسي شي دي تانی خرسي شي دي تانه کې چی ایف آی آر نه کټ کیږي نو بل یو ځکه اوسړې ما ته وای چې سټاپ دی سپریم کورټ تم هم څوک د کمی بوزي نو یې په ما ایف آی آر نشي کټ کیږي په اوسړې پیسې چلی پولیس باقی د پیسې خوري انسان ته نه ګوري چې انسان قیمتي دی ژوند قیمتي دی دنیا بادشاهانو نه تخپل کړي د دې لګو پیسو د پاره ولې د انسان تبعی